ليلو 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 زرواني انساني لري دير لري منت ساسو دم رستي ضرورت ته غلط سڑی سری راغلیت نه ده چم رستا کول غوړم او نه بکوما دا زمون کله ده زمونږ د بچو په حق له زمونږ نه او زمونږ د کلی د مشرانو نه ډېر هیڅوک هم نه پوهېږي زه به د ډېر افسوس سره ووایم چې ستاسو بچی ته پولیو شوې ده وخت په هغې ښځې باندې ترس ونه کو د لور د پیدا کېدو نه لس کاله پس زوی پیدا شو نو د هغې خاوند مړ شو او چې زوی د پنځو کالو شو نو بیا په علاقه کې خبر خور شو چې د پولیو وایرس راغلی دی هغه ښځه په جړان ګولا بیا هغې در ته لاړه او دا ځلې خوک ډېر زیات و کبیر خان ټول کلی پریشانه دی د پولیو وایرس بیا راغی دا وګوره که زما لور لس کاله مخکې د پولیو څاڅکې څکلې وې نو نن به دا معذوره نه وه د پولیو والا راتلو ته ولې نه پرېږدې که زما زوی ته پولیو شوه نو زه به په ژوندو نیمړه شمه ته ووایا زه به دوه معذوران بچې څنګه سنبالوما او هو ګوره بدنصیبي بیا بیا یو کور ته نه راځي او یو خبره یاد ساته دا فیصله زما نه ده دا د ټول کلی فیصله ده خو کلیواله خود تاله اختیار در کړی دی که ته غواړې نو هر څه کولی شي ځکه خو زه په ذمهوارۍ فیصله کوما حکومت چې تر کومې زمون خلکو له بجلی نه ورکړي زه به حکومت دلته یو کار ته هم پرې نه دمه خامخا شور مه کوه هیڅ نه کیږي په ده باندې خو دا ځل بیا هغه وشو تاسو سوچ کولی شئ چې په هغې مور به څه تېر شوي وي مورې زما په دې ځای باندې ډېر درلی ستاسو د زوی رپورټس رالل ما ته ډېر افسوس دی ده ته پولیو شوي دا تاسو څه وایې ډاکټر داسې څنګه کیدی شي زما خو خاوند مړ شو زه به دوه معذوران ماشومان چېرته ګرځوم څنګه به یې ساتم دله په وخت باندې د پولیو څاڅکې ورکول پکار وس هیڅ نه شي کېدی ډاکټر د دې به څه علاج خو وي تاسو څه وکې که نه هم په دې باندې خو تاسو زه پوه کوم چې یو پیره دا وشي نو د دې هیڅ علاج نشته کاش چې ما ستاسو لپاره څه کولی شوی نو په دې کې د کبیر خان هیڅ قصور نشته هغه خو ستاسو د ښېګڼې دپاره سوچ کوي ولې ژوند په هغه ښځه باندې د قهر په شان راغی لږ سوچ وکئ که داسې ستاسو سره وشي نو بیا چې د چا دوه بچي وي او د اولاد په ځای باندې مور او پلار د اولاد سهاره جوړ شي نو بیا نو په موږ به څه تېرېږي د دې ټولو کیسې اورولو صرف یو مقصد دی چې تاسو په دې خبره باندې پوه شئ چې د علاقې پرمختګ او انساني ترقی یو ځای مه ملاووئ په علاقه کې بجلی به په خپل وخت راشي خو کچرې چا له پولیو وشو نو هغه بیا ټیک کېدی نه شي هسې د هغه خاندان پته ونه لګېده چې هغوی چېرته لاړل فیصله ستاسو ټولو خلکو په لاس کې ده تاسو خپل ماشومان خوشحاله خندا لبو سره په تختېدو سره قتل غواړي یا معذوره مونږ تاسو سره یو چې تاسو سوای مونږ به هغه کوو که علاقې کې بجلی راغلی نو تاسو پولیو ورکرز به کار له پرېږدئ بالکل تاسو ټول لوس کوئ نو بیا زه هم لوس کوم په دې علاقه کې به بجلی زه راوړم شبرز ما ویلی وو کنه چې دا سړی به د دې ځای خلکو له شعور ورکوي دا زموږ دپاره خطره جوړېږي زه خو وایم چې هم سبا ته د بندوبست وکړم نه ډېر ناوخته شو تا ونه لیدل دا خلک څنګه د هغه خبره اوري که اوس هم څه وکړل نو شکیان به شي دا خلک Thank you.
خان سیب هغه ټول کلی والا راغون کی وای چې شل فوټو اوچت ټرباین به جوړ کو پدی دا هغه کور نه پټول کلی کې برنا شي او پټول کلی کې به بجلی هم راشي اوس چې د کم زینه هم تیرې کم هم دغه سی خبرې وی چې څلیرش ګنټه بجلی به هم راځي او پولیو والا به هم راځي لکه دا اوس دازی مونگا د دنیا او د هیچ چانه نشو پټولې زمون سره خو د دې ځای کاغذونه هم نشته او لیسنس هم نشته هم که دغه شانتي روان وي نو زمونږ کاروبار به بند شي مونږ له خامخا څنه څه کول په کار دي څه لوس کړی و مونږ د کلي والو سره او د پروفیسر فرحان سره هم ده که چری څلیرش ګنټې بجلی راله نو پولیو والو ته به هم د راتلو اجازت میلاو شي څلیرش ګنټې چې بجلی راشي کنه نو کلیواله به خبره وکړي د دې مطلب دی او اکله کلا بلاسټ کوي کنه ګټي ستو دپاره قیمتي کاڼي بالکل سزې څه د بربادولو دپاره بلاسټ کول ضروری نه وي او کنا انشاءالله سبا به ټول روښانه وي او دینه به دومره بجلی جوړیږي چې ټول کلی کې به څلیرش ګنټې بجلی راځي او په دې کلی کې به بیا پولیو ورکز راتلو اجازه وي او زمونږ بچی به د غوړېدونه بچي انشاءالله بس نننۍ شپه ده سبا به رڼا او رڼا وي ټولې تیارې به ختمې شي انشاءالله یو د ټرباین ندی طرف ته لګول دي او یو هاغه طرف ته پوه شوې ډېر په احتیاط و شمرس خانه تعالی شرم ناراضی ددا څنګه کول شي هغه پاسل کې جسې بغه ما هغه دادا سره بم دے دیدا تبا کول لراغلو ها نو شرم ناراضی ونی سي نو په پولیسه والا کو ونی سي ونی سي چې بوزو Thank you.
بجلی راغلی و اغیل بیا گرمی بو هم میروی دی آو آو پا کلی کی پولیو ورکر زوم راغلل او تاسو لپدا دا چی تر آغی وقت نمو سپوری پا دی کلی کی نخو دا یو ماشوم پولیو شوی دی او نه ماشوم مازور شوی دی پران لالا پران لالا کم چی خلق خلق دا آغی سا چل شو آغی شرمندگی و ناکامی پا وجه باندی او تختی دل خود پولیس بچ نشول زکه چه غی غیر قانونی کارونو که ککڑ بو لالا اغا دنگوری والا جینای بیسا وشول تاغی جی تاغی خوب بیالا کی سوا دلتا ای سوگ نو سیگی دا کور دل سوکال نه بنده مننه ټول سدی منگزو کبیر خان او تو بے او گورے او دا دنیا خلکو تو بہو آئیو چی کم ماشوم مازو رکی گی ہا غستا پا وجہ مازو رکی گی او بے گورے زبستا اصلیت او خیما چی تو پولیو والا کری تو ولی نپریک دے یادی ساتا تو رازی بچو خان جی وادی ورے دو دیمگل دم کی را کھڑو لارا دابا باہر تلاڑشی او ٹول دنیا برابانی خبر کی باہر چی لاڑشی نو بیا کنا آو کنا Oh,
لالا غلار چرتا اغزه چرتا چنی کا روح زی خدا پتا دا اغی پت لوت لو کی دا پوہ راکڑا چی ناکام ہے اس نوی صرف دا کامیاب ہے تیارے وی خدا ہوا یہ چی تاسو کے تر اسا پورے کم کم معشومان پولیو کترین ندس کری رازی بیا چی پتا سو مانت پولیو کترے اس کو پاس ہے رازی رازی چیزو رازی رازی جی لا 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 لا